بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوائی سب پختون قدرمنو کتونکو استاس ورور جلال صافی دوائی سب پختون پشیشتا استا یو زلی بیا حاضر دے قدرمنو کتونکو زلی چار سدا تحصیل تنگی کی موجود ما زمان پشا بتا استا یو پول خکاری دی پول تاویلی شی جن دی پولو دا دا انگریزانو دا دا ورجور خاق پول دے چی تروس پوری قائم دے او پدی باندې ډیر زیات ټریفیک ډیر زیات رشی پی او بل دی پول سره دی خو هغه تاسو تخکاری کیمرامن سره تاسو توخه ز تاویګم دلته دا داسې پکنیک پارک شانتی لري دا کابل به تاسو تخکاری کیمرامن سره تاسو توخه نو دلته پروژه کې د مختلفو ځایونو خلک راځي او خپل روجه دلته لنډي دا وبدي مخمزدار را روان دي بل د دی پول برنه تاسو تر پول خایو او د دی پول څه خصوصیات دي مطلب ولی خيستر دی خایس د دی پول د خایس والی سره د پول کې چې څه کشکړه په کار راغله دا غي والی سره بدلته ماجد علی صاحب سیب سم خبرې تر کوم زما یو بهترین مرګره ده دا غ په ترو باندې دلته راغله ما نو غ سره خبرې تر کو او دلته یو کاکاجی موږ سره ولاله دې سره خبرې تر کو دی پول والی سره نو راځي کاکاجی تاسو نوم سره زما نوم زبیر دی جی ها جی دا راته وای کار سکو زه خو ټیکسی ډرایور یم جانا صحیح دا جندی پول کې موږ ولاړی تاسو تخکاری جندی پول دی دې جندی پول باندې زمون کتون کو ته یو څو خبرې وکي دا د انګریزانو د دور پول دی یاره جی دا خو زمونږ د نیکه د پیدایښت مخکینه پول دی د انګریزان د وخت دی خو مطلب دا دی چې په دې خو زمونږ ډیر زیات لکه خلک وسیږي کنه په دې باندې راځي ډیر زیات دی خو په بره مومندونه راواله تر د اسلام آباد پورې پیراشته په دې یو پول دی او دا یو سنگل دی بیخي موټر سایکل مخله ورشي موټر نشي ورټی کولی او لکه دا خطرناک هم دی زی په ذکر کم دی خو زمونږ د چارواکو دی دغه په کار دی خو منشتران دی وزیران دي لکه ډېر خلک په دې ځای پاتې شو کنه نو دې پول غم چې لازمي وکړي لکه سردریاب کې یو دوه تنان ځای شو دا وی مال خالم ځای شو ډېر پسمنده علاقه ده دا د وی لري خلک ته ډېر غریبانان په دې اوسېږي خو لکه مطلب دا دی چې هغه عوام له سوونه کړل نو انګریزان وخت پول له وسو کی نو مطلب دا دی چې دې خلکو ځان ته خیال دی کنه چې کم زمونږ مشران راشي خدای دې ژوندۍ لري نو هغه په لکه مطلب دا لري چې ځان سره لکه خپل د ځان خیر ساتي نو مطلب دا عوام خیر نه ساتي ته مونږ ورېدلې چې روزه کې خلک هم راځي د مختلفو لری لری ځین خپل روزه دلته لنډي دلته داسې خصوصیات دي چې خلک راځي لری لری دا خو ډیر زبردست زی دی ډیر خاصه چې مونږ پکې دلته یو زیاده شاته تاسو هغه راوالي هغه وبو پښمکم پکې دي دینه مخکې به یو ډیم ورته وي غیر خلک ډیر چکر لراځي په لری ډیم باندې مشهور دي دا خو ډیر د سکون او زبردست علاقه ده او لکه داسې خلک یې دی چې پاسمنده خلک یې دی نو د چا کار کې کار هم زدي نه جګړې نه شر نه غوبل څه ټینشن مینشن هم نشته الحمدلله علاقه ډېره پاکه علاقه ده زمونږ خپله ډېره مننه قدرمنو کتونکو د دغه کاکاجي خبرې تاسو واورېدي زمونږ دغه قدرمن ملګری ماجد علي صافي صاحب دا وخت موږ سره موجود دی هغې سره موږ خبرې ترې کوو د دې پول په حوالې سره ځکه چې د هغوی په وساطت سره موږ راغلي دا رپورټ جوړو نو هغوی سره خبرې ترې کوو موږ سره اوسه ډېر مهرباني تاسو دې طرف ته رالې او دا وړې وړې خبرې وي خو دا تاسو ډېره مهرباني چې رالې او لکه دې تم پام راغی او تاسو په وساطت سره چې کوم دی نو حکومت ته دې یو پیغام لړ شي دا پول چې دی خو ډېر وخت شو دا انګریزانو د وخت جوړ پول دی او دا چې کوم دی یو کنکشن ورکړي دې تنګې چار څه دی داسې چې کوم دی تخبه مردانه پورې او خو د دې دغه خبره دا ده چې حکومت ورته داسې پام ورته نشته دی نو په دې کې تاسو به دا دي وینئ ریکسونه پکې راغلي دي نو تاسو په وساست سره موږ د حکومت نه دا اپیل کوو یار دې ته لږ پام ورکړل شي او دې لږ دغه قرار کړي چې دې د لپاره بیا څه کار وکړي دا راته وي روډ داسې وړه تخبه مردان ته ځي داسې بره په دې روډ باندې دا چې کوم خلک ځي دا کوم پاوته بره کوم کوم ځي دا مشره دا چې کوم ځای تنګي ته تللی دی داسې ورپسې روغه 4000 پرته ده او داسې دا ورسک تم تللی دی جی او پیښور ته په دې طرف روغه علاقه په دې طرف باندې ټول پرته ده کنه جی او دا طرف داسې دا دغه ته تللی دی دا تغبه ته تللی مردان ته تللی دی بیا ورپسې چې کوم ځای ملکان دی نو او ورپسې داسې دی نه شاته طرف ته چې کوم ځای ممندم دی نو په دې باندې ډېره غټه علاقه ده جی او صرف تاسو کو داسې په بر باندې چې کولو لګو صرف دا یو پل دی یو سړک دی جی او دا غیم دا حال دی جی او وختونه اخر کې حکومت نه څنګه موږ دا وی خبر ورکړو چې کوم روزه کې د خلک راځي ډیر ډیر خلک او جوړ دا بالکل تاسو خدای شاته وګوره دا یو پک ټک سپاټ وانتم دی جی ډېر لری خلک چې کم نه نه راځي چکر ل راځي او ماج کرے دا چې لنډي کنه جی او پروژه خو بیا ډېر زیات چې کم نه خلک دل تر راځي نو بس موږ به تاسو ته بالکل چې حکومت ته چې کم نه زموږ طرف چې کم نه یو پیلو کې او چې په دې باندې لک پامو کیږي صحیح ته چې ډېر مهرباني
زمنګ خوګ مرګره ماجد علی صاحب دا وخت سره موجود دي سره خبر تر کو د خپل ورسه ماجد صاحب صاحب اول تاسو ډیره مننه چې موږ انوایټ کړل ته د پول ویزټ مې را باندې کو مننه تاسو ډیره مننه مهرباني جلال صاحب تاسو کو زړه شکریا دا کم دا به کم وي چې تاسو موږ له تخبه علاقې نه را لې تحصیل تنګیتا او په جیندی پول باندې تاسو یو رپورت تیاروي نو د جیندی پول بزدا ویم چې دا د انګريز د وختو دی او په دې کې ډېر مسالې مسائل دا شته چې دې کې سکریچز راغلي دي که تاسو وګورئ شارټ په ان شاء الله تاسو واملی بیا کله چې دا د مندنی سایډ نه تاسو راځي نو دغلته دا دیوال چې کوم دی هغه هم خراب شوی دی نو رو رو دا پل چې کوم دی دا را غورځېدو ته جوړیږي نو که موږ 400 والو په 400 کې یو پل چې هغه خراب شو یو دوا کسانو چې هغه پکې مړه هم شو نو زه دا وایم حکومت د نااهلۍ د وجې دغه پل او د حکومت د نااهلۍ د وجې دا پلونه چې کوم دي دا د انګریزو د وختو جوړ شوي دي نو دوی له پکار دي که نور څه نشي کولی زه به دا ویم چې دا خو جوړولی نشي ځکه چې دوی وس طاقت دومره نشته که نه زه به دا خبره ښه صفا کوم خو زه ویم چې دا ریپیرنګ پکې خامخا وکړي ځکه ریپیر کول لازمي دي ستاسو ډیره مننه کوم چې دلته رالی شکریا ادا کوم او بله به دا خبره لازمی ګړم چې دا یو پکنیک سپاٹس هم دی ستاسو خبره کنټینیو ساتي دلته منګه ور کتونکو دې سره دا خبره کوي چې دلته پر روزه کې خلک راځي زیات تر خلک خپل روزه دلته لړنډي دلته دا کتونکو ته کتا شو چې دلته خاص زین دی بالکل صاحب صاحب دا خبره داسې ده چې دا یو پکنیک سپاٹ هم دی دلته ډیر مرګري ډیر کسان راځي پر روزه کې دا مازیګری چې کوم دی دا لړنډي او کولې زیدې پر سکون زیدې هر سړی کوشش کوي کاغر او جوی کو بوزوي په بوزه کې هم راضي دا تاسو په دې وخت کې هم قتل چې هغه مرګرو سمنګ ملاو شو تاسو ولیدل دا غون یو پر سکون علاقه ده نو زیاتره کوشش خلک دا کوي چې نن سبا خلک ډیر پټنشن کې دي نو کوشش کوي چې یو داسې لوکیشن ته ځان ورسي چې الته دا غوي د دماغ چې کم دی هغه په آرام شي کولې زی بل تاسو به محسوس کړی تاسو قتل تاسو دا زی چې کم دی هم لیدو نو باقی په اخره کې بدایم چې تاسو ډیره ډیره مننه شکریا ده کوم صاحب صاحب تاسو موږ له تخبه علاقې نه تحصیل تنګي ترالې نو ډیره ډیره مننه کوم مننه تاسو هم قدرمنو کتونکو داود ماجد علی صافي زموږ د غرور خبرې چې دی پوله والي سره تاسو ته نشندهي وکړه بره ورزو د خپل به تاسو بره نه ویني موږ به خپل پروګرام هم بره ختمو نو راځي موږ سره پول تاسو لاندې نه ولیدو دغه هایست دغه خلکو خبرې بره راوخو تاسو ته پول ښکاریم دا یو مرګری را سره ولاړ دی لاروي موږ درو په دې لار باندې ځي دوی سره په خبرې تر کوو موږ سره تاسو نوم څه دی ورور بایجان زما نور سید نوم دی او د دې علاقې سره تعلق ساتم جندی پول والی سره زموږ پروګرام دی نه نو دی والی سره ته د وېدا د انګریزانو د وخت نه لیدل یار دی خو لګمګ چې مشران او تقریبا د 100 سال نه لکه وی جوړ دی او لکه ډېر حساسه حال دی کوو ورینو دغه ځکه په کې کرک راغله حال تم په کې کرک راغله او څنګه چې تاسو وګورئ چې سات دریاب کې لکه پول وغورځې دو او ډېر جاني نقصان هم پکې وشو مالیم پکې وشو نو موږ د حکومت همدا مطالبه کوو چې یاره دا کم از کم ریپیر شي که نوی نه جوړي چې همدا ریپیر کړي او لکه یو نوی حالت ته بوځي بل دا راته ووایي موږ داسې اورو خلکو نه چې روژه دلته نور د مختلفو علاقو نه لرې لرې ځایونه خلک دلته راځي او دلته خپله روژه لنډي دا خبره صحیح بالکل همداسې ده خلک دې جندي ته راکوزي کې لاندې به تاسو کتلی وي چې دلته یا هوا هم لګي او بل سوری زیاده او بم دي نو خلک انټرټینمنټ هم منو کې هغه ټایم هم پاس کړه سر حکومت ته څه پیغام ورکوي خیری بس حکومت ته هم پیغام نه شو مطالبه ته کول مطالبه پر زور مطالبه ځکه تاسو وخت کې تاسو لوټ ورکړي نو د حکومت نه بدن سبا د خپل حق په زور غواړي پر زور مطالبه حکومت نه هو زمونږ هم دا مطالبه ده چې یاره کم از کم لکه ډیر روډونه جوړ شو هر ځای کې او زمونږ د علاقې را پسمانده پاتې شو که تاسو ګورئ دا پولم دی دا زمونږ د محمد حسین مې کلی مزه هغه روډ که تاسو ګورئ نو هغه ډېر زیات خراب دی نو موږ د حکومت نه همدا مطالبه کوو خاص کر د خپل ایم پی او ایم این اے انورتاج صاحب نه چې را کم از کم زمونږ هغه روډ ته وکتلی شي هغه روډ جوړ کړي او بل د دې پول مسله دا ډېره لکه سیویر مسله ده ډېره ډینجرس ده
کتا سو ګره دې سات تم پکې کرک راغلی واغه سات تم پکې راغلی دي نو کې دې شي دا یو داسې وخراشي لګل سر دریاب د پور خطه لاړ شي او داسې جاني او مالي نقصانات پکې وشي نو هم دا موږ دا مطالبه لري چې دا دې ریفیر شي کم از کم ټیک شو ډیره مهرباني شکریا درمن شي جی بالکل قدر منو کتن کو تاسو ولیدو دغه د جیندی پول سوسبه کې وس بر ولال دا پول لې کوم باندې تاسو سره موږ خبرې ترې وکړې د دې ځای چې کوم ولسو اغه خبرې ترې وکړې دغه درې مرګرو ماجد بایم پکې خبرې ترې وکړې نو د دې پول د خودلو مقصد صرف او صرف تاسو ته دغه چې د انګريز د دور د انګريز د لار جوړ شوی دغه پول چې تر نن تاریخ پورې روغ رمټ ته معمولی کار پکې راغله نو د دې ځای د ولسو دغه خپل ګورنمنت نه دغه پر زور مطالبه ده چې دې پول کې دی دا کار وکړی شي کم کار پکې راغلی دا دې وکړی شي خدای دې نکي خدای دې نکي چې د سر ریاب غ پول ته جوړ شي نو د پول مقصد د خودلو مقصد صرف او صرف دغه چې چانې دې لغې ته مونږ خو د بل ګورنمنت پکې د غافل د خلکو مطالبه ده چې دا دې زر تر زر جوړ کړی شي هم دې سره د پروګرام مقصد تر څو خپل کوربه د لاسافي او ماجد علي صاحب کیمرامین اجازه ورکړي الله پاک